آیا پوهیږئ چې برج خلیفه کومې ځانګړتیاوې لري؟ شاید خبر به یاستئ چې نړۍ دغه ستر برج په عماراتو کې جوړ شوی ده. د یاد برج رغنیزې چارې په کال 2004 کې پیل او په کال 2012 کې پای ته رسېدلې دي. د دغه ستر برج طرحه د یو امریکایي انجینر لخوا چې آډرن سمیت نومېده چمتو شوې ده. هغه زیاته وي چې دغه برج طرحې الهام یې له یو ډول ګل څخه اخیستی ده. دا برج ایفل برج درې برابره لوړ ده چې لوړوالی 828 مترو ته رسېږي او په رغولو کې 2000 کسان شپږ کاله په کار بوخت وو. په یاد برج کې 304 هوټلونه او همدارنګه 900 د اوسېدو اپارتمنونه دي چې ټول 130 پوړیزه برج ده. یوه بله جالبه خبره پکې بیا دا ده چې یاد برج 50 کوره تیز لفټونه لري چې یاد لفټونه مو په هر ثانیه کې 10 متره لوړ یا کوز بیولی شي او دغه لفټونه د دې توان لري چې یوازې په یوه نیمه دقیقه کې مو له لومړي پوړ څخه وروستي پوړ ته چې 130 پوړ ده یوسي.